او زمون خصوصا دا زنانه او دا جنکه دا پیغلی جنکه دیتا دا درخواست کوم زما لونو زما بچو زما لونو زما بچو دا انگریزان او دا ډمانو په خیمه کې وي بچي په خدای علم نه په خپل کې زما आवाज چې څنګه اوري که په کیسټ کې اوري که په موبایل اوري ټول ته مې چې بچي دا انگریزانو په خیمه کوي او دا ډمانو په خیمه کوي د بیبی فاطمه په خیمه کې او د بیبی عائشه په خیمه کې شکل دا عائشی بی بی پشان جوڑ کے او شکل دا فاطمی بی بی پشان جوڑ کے خشتہ شکلو نا جوڑ کے پرداو کے پردا دا استاسو دا خکلی وجودون میں پا دوزخ ندی پیرزو گو رہے رسول اللہ مبارک فرمائی کہ اخیر زمانہ کی بدا سے خد راشی کاسیات و عاریات و جامع بے غستے و بربندے بے نریلی باس بے کنا نو بربند شو رہے مٹی بخکاری کٹ لستونو والا وی نو خکارا شوا پلونی نشتا نو سر خکارا شو برقا نشتا نو سٹ او سر او لاندی خکارا شو او تنگ پا پینسے دا گیٹو گیٹے لاندی خکارا شوی او تنگ ترس جامے مائلاتون ممیلاتون چی پلا رزی نو خلق بزان ترا مائل کئی چی منگتا لکانو گوری او دی با لکانو تزان مائل کئی یہ دا مسلم شریف حدیث تی رونو خوا وارے کنا دا غی بچیانو تبین دی لونو تبین دے خوین دو توے ما دا مسلم شریف حدیث تے لا یرحن رائے حتی الجنت دا جنت خوشبوبا حرام دا پی جنت خوشبوبا بوئی نکی او پہ یو روایت کے رازی چلوم بے با جہنم پا دی خلکو پا دی جنکو غرغنڈکی اللہ اکبر لعن اللہ المشبہین بن نسا لعن اللہ المترجلات آغا خزے کہ دا سڑو پشان پیخے کئی پا خبرو کے پا چال کے پا جامو کے پیغمبر مبارک خیر اکلے دے چا خدا دے دا خپل رحمت نا لری کی خدا دے پی لعنت نازل لعن اللہ المخنسین